بسم الله الرحمن الرحیم. د لومړي کال دوهم سمستر محصلینو ته د اناټومي مضمون 32 لیکچر وړاندې کوم او همداراز دغه لیکچر د ستوماتولوژي پوهنځي محصلینو لپاره چې د لومړي کال دوهم سمستر کې خپل زده کړې کوي د هغوی لپاره آماده کوم. په دې لیکچر کې موږ د ښکتني طرف عضلات وایو. په ښکتني طرف کې عضلات موږ په څلورو ناحیو باندې ویشو. یو د ګلوټیل ریجن دی یا د کوناټي د ناحیې عضلات دي. بل تای د ورون ناحیه کې چې کوم مسل دي، لیګ پونډۍ کې چې کوم دي او فوټ خپه کې چې کوم عضلات دي. د ګلوټیل ناحیې عضلات چې موږ وایو یا الیوي ناحیې عضلات، دلته 10 عضلات دي په 3 پلانونو کې دي. پلانونه دا معنا چې سطحي بیا ورپسې انټرمیډیټ او ژور. سوپرفیشل پلان کې 2 عضلات دي، ګلوټیوس میکسیمس او ټینسور فیشیلاټا. انټرمیډیټ کې مسل دی چې ګلوټیوس میډیس په نوم باندې یادېږي او ډی پلان کې د لاندې عضلات چې وروسته به بحث موږ وکړو دا عضلات شامل دي. راځو هر یو عضلې تشریح دپاره چې انزرشن، اوریجن او همداراز فنکشن موږ وپېژنو. ګلوټیوس میکسیمس مسل چې کوم دی د کوم ځای نه شروع کېږي او په کوم ځای باندې انزرشن کوي. دغه عضله د ایلیک بون ایکسټرنل سرفیس د دې ځای نه او د کوکسیجوس او د سکروم بون له پوسټیریور سرفیس نه دا شروع کېږي. همداراز یو بل لیګامنټ چې هغې ته ویل کېږي سکرو تیوبریوس لیګامنټ، د دې ځای نه هم دغه عضله شروع کېږي، شروع ځای دی او بیا په کوم ځای باندې انزرشن کوي. انزرشن د دې عضلې چې کوم دی په ایلیو ټیبیل ټرکټ او همدارنګه د فیمور د هډوکي په ګلوټیل ټیوبریسټي په دې ځای باندې انزرشن کوي، پای ته رسېږي. د دغې عضلې وظیفه دا ده چې د هپ جاینټ ایکسټینژن، د تای په لیټرل روټیشن کې رول لري، د تای په ابډکشن کې رول لري او د نی جاینټ په ایکسټینژن کې رول لري. ټینسور فیشیالاټا مسل چې کوم دی د ایلیکریس له ایکسټرنل سرفیس د دې ځای نه منشا اخلي او په ایلیو ټیبیل ټرکټ باندې څه شی کوي، په دې باندې انزرشن کوي. وظیفه دا ده چې د نی جاینټ په ایکسټینژن کې رول لري. ګلوټیوس میډیوس مسل دا هم د ایلیوم له ایکسټرنل سرفیس نه شروع کېږي او انزرشن چې کوم دی په لیټرل سرفیس اف ګریټر یا میجر ټروکانټیر. دا ګریټر ټروکانټیر د دې په لیټرل سرفیس باندې او د تای یا د ورون په ابډکشن کې رول لري. ګلوټیوس مینیمس مسل دا د ایلیوم نه شروع کېږي او د ګریټر ټروکانټیر په انټیریور سرفیس. دا ایلیوم بون دی، ایلیوم نه شروع شو او د ګریټر ټروکانټیر په انټیریور سرفیس باندې څه شی کوي، پای ته رسېږي. وظیفه څه شی ده؟ د دې وظیفه دا ده چې د تای په ابډکشن کې رول لري او د دې په میډیل روټیشن کې رول لري او همدارنګه د رننګ په حالت کې یا منډې وهلو په حالت کې د ګلوټیوس میډیوس عضلې د کنټرکشن سره یو ځای د وجود د موازنې ثابت ساتل دي. پیریفورمس مسل دا د دوهم، دریم او څلورم سکرل ورتبرا د انټیریور سرفیس نه شروع کېږي او د میجر ټروکانټیر یا د ګریټر ټروکانټیر په پورتنۍ برخه باندې انزرشن کوي. وظیفه دا ده د دې عضلې چې کنټرکشن کې د تای په لیټرل روټیشن کې رول لري. Gemellus superior muscle. دغه عضله
د اسکل سپاین له پوسټیریئر پارت نه شروع کیږي. اسکل سپاین له کوم پارت نه؟ پوسټیریئر پارت نه، او د ګریټر ټروکانټر په پورتنۍ برخه باندې انزرشن کوي. وظیفه دا ده چې د تای په لیټرل روټیشن کې رول لري. جیملس انفیریر مسل دا د اسکل ټیوبریسټي د پورتنۍ برخې نه شروع او د میجر ټروکانټر په پورتنۍ برخه باندې پای ته رسیږي. دا هم لکه د تیرې عضلې په شان د تای په لیټرل روټیشن کې رول لري. ابتوراتور انټرنس مسل دغه عضله چې کوم ده د pelvic surface of obturator membrane د دې ځنه شروع کیږي او د ګریټر ټروکانټر په پورتنۍ برخه باندې څه کوي؟ انزرشن کوي او د تای په لیټرل روټیشن کې څه کوي؟ رول لري. ابتوراتور ایکسټرنوس دا د ابتوراتور ممبرین په ایکسټرنل سرفیس نه شروع کیږي او د ټروکانټریک فوسا یعنی د فیمور هډوکي کې چې کوم ټروکانټریک فوسا د پای باندې څه کوي؟ انزرشن کوي، پای ته رسیږي. وظیفه د تای په لیټرل روټیشن کې رول لري. کوادریتوس فیمورس مسل دغه عضله چې کوم ده د اسکل ټیوبریسټي له لیټرل پارت نه شروع کیږي او د انټر ټروکانټریک کریس باندې څه کوي؟ انزرشن کوي. دا عضله هم د ورانه یا د تای په لیټرل روټیشن کې رول لري. دویم برخه عضلات د تای یا د ورانه عضلات چې دي دا په درې ګروپونو کې دي. انټیریئر ګروپ کې دي، پوسټیریئر ګروپ کې دي او میډیل ګروپ کې دي. انټیریئر کې دوه پلانونه دي. سوپرفیشل پلان کې یو مسل ده سارتوریوس مسل، ډیپ پلان کې کوادریسپ مسل ده. پوسټیریئر یا خلفي برخه کې درې عضلات دي. Biceps femuris de Semitendinosus او Semimembranosus مسل دی. میډیل کې درې پلانونو کې دي. یو پلان سوپرفیشل پلان دی چې هغه کې Pectineus مسل ده او Adductor مسل ده یعنی Adductor longus او Gracilis مسل دی. میډل پلان کې بیا Adductor brevis مسل دی او ډیپ پلان کې Adductor magnus مسل دی چې پراتون کې سلیډونو کې بعد هر یو عضلې وظیفه انزرشن او همدارنګ اوریجن په تفصیل سره تشریح شي. راځو سارتوریوس مسل ته. د دې عضلې نه موږ بحث کوو. سارتوریوس مسل دغه سارتوریوس مسل چې کوم ده د انټیریئر سوپیریئر ایلیک سپاین د دې ځای نه شروع کیږي. د انټیریئر سوپیریئر ایلیک سپاین چې دلته موږ هم په جس کولی شو په خپل ابډومین کې لیټرل طرف ته دا مونږ جس کولی شو. د دې ځای نه شروع شو. انزرشن بیا چې کوم ده د ټیبیا په میډیل سرفیس باندې انزرشن کوي. د دې وظیفه دا ده چې د هپ جاینټ کې یعنی په دې ځای کې د تای د انټیریئر پارت د تای چې کوم دی د دې په فلیکشن او همدارنګه د دې په ابډکشن او لیټرل روټیشن کې رول لري. د نی جاینټ په برخه کې د دغه عضلات وظیفه د لیګ فلیکشن دی او میډیل روټیشن دی. کوادریسپس مسل دغه عضله هم د انټیریئر سوپیریئر ایلیک سپاین نه شروع کیږي. دغه عضله په اصل کې له څلورو عضلو نه تشکیل شوې ده چې هغه عبارت ده له rectus femoris مسل ده. rectus femoris مسل دوهم چې کوم ده vastus lateral مسل، دریم vastus medial مسل، څلورم vastus intermedius مسل. بل عضله چې کوم ده biceps femoris مسل. biceps femoris دوه هډ لري، لانګ هډ ده او شارټ هډ ده.
لانګ هډ چې کوم دی د اسکل توبریسټي له پورتنۍ برخې نه او د سکرو توبریوس لیګامنټ له ښکتنۍ برخې نه شروع کېږي. شارټ هډ د لاینا اسپیرانا شروع کېږي. انزرشن د فایبولا په هډ باندې دا فایبولر بون دی د دې په هډ باندې څه شي کوي انزرشن کوي. د دې وظیفه څه شي ده؟ د هپ جاینټ د دې هپ جاینټ په فلیک ایکسټنشن کې رول لري او د نی جاینټ په برخه کې د دې وظیفه څه شي ده؟ لیګ دا قات کوي یا فلیکس کوي او د لیګ په میډیل روټیشن کې رول لري. سیمیټینډینوسس مسل دا سیمیټینډینوسس مسل چې کوم ده دغه عضله د اسکیل جبریسټي له پورتنۍ برخې نه شروع کېږي او د ټیبیا په میډل سرفیس باندې څه شی کوي؟ میډیل سرفیس باندې انزرشن کوي. د ټیبیا میډیل سرفیس ته په دې انزرشن وکړي. د هپ جاینټ په برخه کې د دې وظیفه څه شی ده؟ د تای ایکسټنشن او د نی جاینټ په برخه کې د دې د لیګ په فلیکشن او میډیل روټیشن کې وظیفه اجرا کوي. سیمی ممبرانوسس مسل دا هم د اسکیل توبریسټي له پورتنۍ برخې نه شروع او د ټیبیا په میډیل کونډایل باندې دا څه شی کوي؟ انزرشن کوي. دا عضله د ټیبیا په میډیل کونډایل ده او وظیفه لکه د سیمی ټینډینوسس مسل عضلې په شان ده چې په تیر سلاید کې موږ په مفصل سره ولوستله. پکټینیوس مسل دغه پکټینیوس مسل د پیوبیس راموس له سوپیریور راموس د دې ځای نه شروع شو او په پکټینیل لاین یعنی د فیمور د هډوکي کې چې کوم پکټینیل لاین دی په هغې باندې انزرشن وکړه پای ته ورسېده. وظیفه د هپ جاینټ په برخه کې د تای فلیکزیشن او اډکشن کې رول لري. اډکټور لانګوس مسل دغه عضله د پیوبیک د باډي له انټیریور سرفیس نه شروع کېږي او د لاین اسپیرا باندې څه شي کوي؟ انزرشن کوي. د هپ جاینټ په برخه کې د دې وظیفه څه شی ده؟ د تای اډکشن کې رول لري او لیټرل روټیشن کې رول لري. ګراسیلیس مسل دغه عضله د پیوبیسس هډوکي د باډي له انفیریور پارت نه شروع کېږي او همدارنګه د پیوبیک له انفیریور راموس د باډي د انفیریور پارت د دې انفیریور راموس د دې ځای نه شروع شو او د ټیبیا په میډیل سرفیس باندې انزرشن وکړه. وظیفه یې څه ده؟ د هپ جاینټ په برخه کې د تای یا د غورون په اډکشن کې رول لري. اډکټور بریویس مسل د دې اوریجن کوم ځای نه ده؟ ایکسټرنل سرفیس انفیریور راموس اف پیوبیس یعنی د پیوبیس د ایکسټرنل د انفیریور راموس له ایکسټرنل سرفیس نه شروع کېږي او لاین اسپیرا چې د فیمور په بون کې موقعیت لري په دې باندې انزرټ کېږي داخليږي دې ته. د هپ جاینټ په برخه کې د دې وظیفه څه شی ده؟ د تای اډکشن ده او لیټرل روټیشن کې رول لري. اډکټور میګنوس مسل د دې وظیفه څه شی ده او کوم ځای نه منشا اخلي؟ د اسکل توبریسټي له انفیریور لیټرل برخې نه منشا اخلي او د پیوبیک راموس د انفیریور پیوبیک راموس له ښکتنۍ برخې نه د دې ځای نه شروع شو. انزرشن په کوم ځای باندې ده؟ دوه ځایونه لري انزرشن لپاره. یوې اډکټور پورشن یعنی د دې هغه اډکټور برخه او بل چې کوم ده همسترنګ پارت یا پورشن برخه. اډکټور برخه چې کوم ده د فیمور په پوسټیریور سرفیس لاین البا او میډیل سوپرا کونډایل لاین په دې باندې انزرشن کوي او همسترنګ پورشن چې کوم ده اډکټور تیوبرکل باندې څه کوي؟ انزرشن کوي. د دغه اډکټور میګنوس وظیفه څه شی ده؟ د هپ جاینټ په برخه کې
د تای په اډکشن او لیټرل روټیشن کې رول لري. دا تاسو ته ټول اشکال ښودل شوي دي.